Cuba, Afzal de Pindarena, سوي زانا د سیمه کوسه پر شمی کول په بيدور و غنا ورسته و بیا خو بونه کو دا شانه یو په کور انسان په کور ده او ریزی که بيدور شي او څه فیدی دا غ دي څه قران مجید تلاوت کیو کی خدای ذکر وکي وکي و غنا لوا کی له شی مسلمان ور سره مومن ور سره مدد وکي خو وکي خو خونی کور کیو کی دا خپل چی کی بهتره ده خو البته معنا ده دې څه کدا خوب وکړل او خوب افضل ده خوبه فضیلت داری یه خوبه ثواب شته و انفاسکم فی تسبیح که دغه میاشتې کې تاسو سلیوی وایو ی تاسو سلیوی یا تسبیح ده هغه یا ثواب کې بدلیږي یعنی که زه سلیوی وایم لکه څنګه ته اوس تسبیح الویلې الله اکبر الحمدلله سبحان الله یا سبحان الله والحمدلله ولا اله الا الله والله اکبر دا کوم ذکر تکای دعای تسبیح کی شماری کی یعنی دعای تو ذکر ده گویا تو ذکر ده خدا متعال کی ادغی میاشتی خصوصیات داغ ده صدغی میاشتی کومی وریزی دی آغا نور وریزو نفزالی دی ادغی میاشتی کومی شپی دی آغا نور و شپو نفزالی دی ادغی میاشتی کسیر تو واجیب کم الموز ده یا غو فضیلات بیا نور و میاشتو واجیب المنزو فضیلات نزیاد ده ظاهران لکه ستر گونه دا سیاخته ستر گونه دا ایدی فضلات ته دی وجه نه ما تو سبو کار دیسی دی میاشتی اهمیات متمد نظر بی او دی میاشتی سر ما تو سی ربیتای بی تعلق بی یو شای بلا زی ذکر کام مونن خپل ایدینا شیر کرده و تا رمضان پیکیج بگام ذکر کرده و کسا مو تو سو دا شایشتا تا علا جیس پیکیج رو آورده ایش پیگو میاشتو پچیس روپے بوندی میلے اتونوشی دا دنیاوی پیکیج دے نن یو واری بیا کسو شو کوئی دے خدای طرفنا الہی پیکیج دینی پیکیج رغلے دے آغا دے رمضان مبارک بلا پیکیج دے رمضان مبارک بلا پیکیج چی چی شان سر دے چا بے نہا دا سوابون دیو کی و دیر سا تو دا دی میاشتیم کی ملوی گی رمضان پیکیج دا سا نورو میاشتو کی تا ای قرآن که ایوا آیا ول ملی اغا دیوی آیا سواب سر برا بار ده اما که دی میاشتی کی تا ایوا آیا ول بسال رسول اللہ نا حدیث ده سا تا گویا دسی ده لکا روح قرآنی مجید خاتم کرده دا رمضان پیکیج ده یوری بیا دا غشای مدی نظر وی ایمو کسی چا دی میاشتی که تاسو ایوا آیا دو قرآنی مجید تلاوات که دیوی ای صاحب سورده لکه نورو میاشتو که روح قرآنی مجید او سا خپلو خونو کی دی که کسی یا فیسبوک زره سر آقا لائیو پروگرام کسی پیج نه اگوی در زده ایو اصوان فرمولا خواهیم بیر کسون بدا یهی چه کاش مو قرآنی مجید خاتم کرده وی روح قرآن مو خاتم کرده وی کاش در صاحب شی در متعمل آشه وی نن بهترین پیکیج در رمضان مبارک داده چه قدیم یاشتی که رسول اللہی توسی ایوا آیا ورمستلا لکا گویا توسی روح قرآنی مجید خاتم کرده وی مثلا از مثال در کام سمو توسی المنزکی الویلو دیکی ٹوٹل و آئی دی نکتا سور الحمد والوی صلی دی مطلع دی ستا و قرآنی مجید خاتم کرو بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین دا یو قرآنی مجید خاتم کرو تا تو اوزدگی میاشتی کیوی الحمد للہ رب العالمین دسی دل که بلی میاشتی رو قرآنی مجید سبرا بار دی تاوی الرحمن الرحیم دا آیا دی مالک یا مدین جان دا آیا دی سوره کوثر درې آیې دی ګویا درې قرآن شو سوره کل هو احد څلور آیې دی ګویا تا څلور قرآن ختم سوره عصر څلور آیې دی ګویا تا څلور قرآن ختم کړ سوره ان انزلنا هغه کې هڅه دی شپې آیې دی ګویا تا شپې قرآن ختم کړ اوس ایوا خزر نو ست دی خونی کې وړه لګي هغه ځو سلام سورال بینی هغه ځو سره بل سورال بینی نو هغه انزلنا الویلی یا این آتا یا کل کوثر الویلی گویا اگه پینجه کرونا خاتم که شپی کرونا خاتم که
روحانیان کونو د پاره قوم شهدا او د پاره علما او د پاره بزرگان او د پاره مجتهدین او د پاره محسنین او د پاره اساتذه کرام د پاره چوچو سربوند احسان کړی او ټول د قران شمیریږي نو رمضان پیکج یور بیا چې دغه پیکج چه ده چې وایا د ولی صلی الله علیه ته روح قران مجید ختم کړل ایوی ای سر روح قران مجید شوالو اوس کای شار کای جاب کای نو کرے کای اغه یا کشری ایوا یا ول ویلی یاد وی ای ول ویلی جاب کای جون سای قران مجید یا خوی اغه تاندا سو ملوی کی سی مثال دے کوم چون کی لای پروگرام دے دا ملموسی محسوس سی وی زیات اغه علمی بے سودا نو ورسو عام مجلس کا جام اغه جنرال جام اغه بنیاد سزتا ہے ز ایران کی دفتر و تلوڑ علم اغه زکی سیستر و آغا جاب یا کولو آغا کم ٹکٹون آغا یا وکی کولو آغا سرا سرا یو پاکیٹ سائز والا وروکی یو قرآن مجید سرا یخ ہے آل تبی سو آئی والوی سلی بیا بی ٹک مورو کسی انو پینز آئی والوی سلی بیا سمانس کیو تا مکامل بیدل بیا بی سکولو قرآن مجید دلوی سلو ننن خواہ گولڈن شوز تے کاغا بینکرز دی کاغا ساتیز ای کرام دی کاغا علماء کرام دی کاغا کمی شعبی سا تعلق لیلی ڈاکٹرز دی لیبر شاری والا دی اغا مثلا مزدرکار دی اغا زمیندار ٹائپ والا دی ایمو زوانان دی مختلف اغا دی اغا طول ام پا کار دی سده چیو کی دی وقت کی گولڈن شانس دی پیدا ہو جاتا کی اغا نا صدی میاشتی کیا ہوئی بقیدہ قرآن مجید نا پیدا ہو جاتا یہ چنگی پیدا ہو جاتا کی چی ایوائی ادوی آئی پینزا ای تنویلی دا ایوائی ادوی آئی پینزا ای دا چی دی تو تا چی کی شمری کی دا رو قرآن مجید تا شمری کی دی سرا سرا کمینٹس کی زنا کسونو دعاونی دی انشاءاللہ آغا با وقتن فا وقتنو کی کی خصوصا دقی میاشتی کی کسا دعاونی دیر زور بر کرد شوی دی و بیا مور دا دعاونی دا دیری کهو یا و بیا یواری کهو چه چوک چوک چی تا نوست دی کیبل تا نوست دی یا فیسبوک تا نوست دی اس نه جمله شګر عالم انسانيات عالم اسلام بیا یو کوم د مسافرین څخه بهر ملکی کی دی هغه یورپ کی دی هغه اماراتو کی دی هغه یو استرالیا کی دی یو نورو ملکو کی حتی امریکا پورې خدای موږ ټول مسافرونو نه محفوظ وساتي دا مو دعا کوم ان شاء الله دیتا چې ریکارډ کلیر نه خو میسج کړی ځان زیبا نه ریکارډ کې نه نه هغه دې نه اہمیت نہ لے رہی اہمیت ڈیر لے رہی قرآن مجید علاوہ وہ کا گیارہ مہینے تو ٹیم نہ دے ملا قرآن مجید نن تو تا یو مکاش تو گولڈن چانس دے ای پروردگار تر اپنے یو پیکیج دے چتا ایوا ایا اگے تو رو قرانی مجید سره برابر دے نن تو سیدا ٹائم اسی کو مود تو سا ویل چ کشیر مو تے جیس پیکیج روشی مو زر زر سدے بیا نمبر مول مو سیار مثلا د 25 روپے کو دے شپ میں اشتے پیکیج نن سو دیکھو میں اشتے 100 روپے وا خیا دیر دے 25 روپے او دا غزی کی تو دے سکوم دیر کڑے دے اگا دے چے ایوا آیا سارے قران کے برابر یعنی سوچ تو دا نہ سزی اور بیا ہم سمکا اور اس کا سوچ چوں دا کسی اگا ہے مکا مدینہ زابی زو سی ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین مو چھ قران ختم کو یو قران ختم چون یہ دغی میش خصوصیات دے پیکج دے دا الرحمن الرحیم مو دو قران ختم کو مالک یوم الدین درے ایاک نعبد و ایاک نستعین سالور قرآن اهدنا صراط المستقيم ان ذا صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هو قرآن يعني واي دي دا دي رمضان باكيج ده يا سورة توحيد ده بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سالور قرآن اش وفائدة ده وريزنا وريز رسول الله ده خبر اوكرا ده ورز نه ورز رسول الله دا خبر وکړه لته لکه څنګه زړو ته ځنګ غتا واسپنې ته ځنګ لګي کی واسپنه زنګینه کی کی اندیشو سره انسان زړیا زنګین کی بیا
بیا یو کس رسول الله پختنه وکڅه فما جلا اوها خدا واس مرات زنگوی خودی ده پر یا ریگمار ده یا بل شاید سر سر زنگ لرشی دزرت از حکوم زنگ ولگی که دو بچی سر سپکی گی نو رسول الله تویل تلاوت و قرآن که قرآن تلاوت سر ازر زنگ ختم کی ازر زنگ چه ده؟ مختلف وایرس دی، بیماری دی، گناهانی دی، شرک دی، کفر دی، نفاق دی، منافقت دی، خیانت دی، ظلم دی مختلف قسم گناهانی سے معاشرہ نہ ڈاک دے دی سرا دا اٹومیٹیکلی انسان زرو وائرس اس اخر اس وقت سے کرونا وائرس دا یو وائرس تے خدا جسمانی وائرس تے دے انسان جسم تا نقصان رسائی و یو روحانی وائرس وی فکری وائرس وی عقل والا وائرس تے دے ذہن وائرس تے دے سوچ وائرس تے دے دین وائرس تے تو مسئلہ موزر تا وائرس ہو لگی کی نو اگ تا پکور دے متاسو وقال ده سوش وی یو دا غده کامنٹس که یو غرام للو سوال چه شپی المنزه باندی لگه روشنه و چی نمازی تحجد در دی رخ کلی یک ده نکته ده ما بیگا کس عرض کرلو متوسته خام و که دا غده صدق وقتی نمازی تحجد وکو اگه ده چه پرشمی تو آل ری متوسته مکامی لگی چه پرشمی در پاسه گی نه چه پرشمی که تقریبا نیم گنته یا گنته مخی برمسه گی اگه ده چه پرشمی ولی ده پرشمی تیری اگه نمخی مخی تو سه تحجد در موز گیار رکو دا کواشه تہجد المس مبارکی فضیلت دغه د پوری د سکه شیر چوک تہجد المنځ کی روح دیش والو واغه طبیع مود روایت مطابق سره مقام محمود مراد مقام شفاعت ده دا تہجد المنځ ول خپل اخوات ګناه نه خلاص ده خپل اخوات جهنم نه خلاص ده دای نور شفاعت کواش دې ته خدای مقام شفاعت وکي نو 11 رکعت المس ده اول اته رکعت هغه ته نفل شب نه یی دو جنتی اول پوچی که وای المنزو که هم نفیل شب دوار کود لکه سبیل هونده که بیا وای نفیل شب چلور بیا دیده ریشی نفیل شب دلس وشی دوار کود پا دیگی که اغوط نفیل شب شفع نه شفع یعنی شین فی عین شفع جفت دیکی دوای کنود نیشتا ده بس ایرم لکه سبیل هونده سیم دوار کود که بس داو که دوای کنود ماو کل بلا ده بلاس را کود شی یور کود پا دشو یور کود وکه دیده ریشی نماز وطر خب تو سی اکسر ویتر مشود تاک یو رکات ده دیکی دعای کنوش ده چکل الحمد و سرات اویلا قول الله سرات اویلا دعای استغفر الله ربی و اتوبو الی ستر واره و بیا 40 مومنینو تا مومناتو تا مرحومینو تا دعا ده لحظه سوالی ده سیده اللهم اغفر للمؤمنین و المؤمنات یا اللهم اغفر لابی و امی و اخی و زوجتی و دای ما پلارو بخی ما مورو بخی و دا مغفرات لکم دعا ده 40 مومنینو تا دا مړه زنده ټولو کې شریک کا شي 40 نه زیات شي اته پروا نه کوي و دې سره سره کده ته پښتو کې وکړه چې ما نه نشته یعنی دې کا واشي پښتو کې دا کا واشي هغه یې چې اوس یې موږ زوبین په زوبین او د بیګي کور کې 170 کیلومتر یې پیسې پر ځان لري دې کې دې چې یاره والا دا غږ دې چې کوم ډرایوینګ پیښای دې کشیری هغه باندې دا پیښه سده کروشي دی ڈرائیونگ والا ناغا کچیری مثلا یو خودی سره کثیرو سفر دی هغه بیل ونوندې یو ڈرائیونگ پیشا بیل ونوندې دا بیل بیل به ونه جوړ کای او ځنه وخت یو سړی باندې دا اربا ونوندې رسی مثلا یو استاد دی هغه ډیلی مثلا یو ټیچینګ دی په پرشنو رنگو ته چی ډیلی چی دا هغه کثیرو سفر شول یو ډرایور دی مثلا پلنګو ډرایور دی هغه دی چې مثلا پیښور ته چی آغا زورونه ده سغل پر مو مایا کسی رو سفر کو آغا چه مو انده ویو چیره در درور ده ایدی پیشا درائیوینگ ده که دا افته که پینزه واره نه دو واره لوڈ شی یو واره لوڈ شی یا میاشته که دره واره لوڈ شی دا یا بیسه ده ایدی رجای سهی ده ایدی بیا الموزه سهی ده الموزه مکمل ده دو سهی ده کواشی ده همسه بیو بل کوئیسن ده ده وی رکر ده سوی بینا وی کواشی که رجی دورون کی آه وی کواشی ابرور تو وی کواشی بینا یو بل کوئیسن ده سوی عرب نده اغایت ز مو دوی سپیو جوی از میرم نه رکی هم بوزی کسا ایگو جوی کی مطلب اغای نونس کهو پر زرک تیه اس کی با من نبی کردی تو چیه نکل نگار رو ایتو غلا کمیر زده ادا بل اغای نمازی ویتر کس مصر مو ایت اغای ده اینه اغای نما خستاشی نا شهدو شهدو خستاشی که بلو شهدو دی سرا سرا مثلا اصحابو نمی خستاشی دا ایما و ادهار علیه مثلا چکم اصحاب دی اوی دا پارا تا دا ذکر کواش استخبار والا سمانی نشته ده
ابوي سعيد ورجال رايا دروي عايز بندوي نا نا دا کوم رشاد مو یا بسنات ورن دی او سره مو ټایمینګ کله کا فیصل اشتا دے او کی سبیر ولا کیا شتو دے مخوم ولا کیا شتا تو سی کوم لا کی کی اوس یا لا کی کی کوم بش نماز مې دی علم دین دی او یو مسجد ولا دی ٹرسٹ ولا دی ابوی سره بتاو کوئی ابوی سره کوم ټیټ دیبل دی شهر ولا دی ازون ولا تو سی هغه مدینه اوس ما سم پرشنو تروش ته بدل ته ایشور ټیټ دیبل نه مارکه ضروری خبره ده چې په مرکز سره سي مرکز نه ټایم ټیبل خالي هغه نه ودا پښتنه کې چې تاسو سبیل ازون صبح جی کوي تاسو د سې مثلا مخوم ازون صبح جی کوي تاسو ټایم ټیبل مطابق عمل کوي زونه ده اوس تاسو ازون نشته ده اوس تاسو مثلا وایي چې زما غا ازون یم کوم ته په کور ده څوره ده حقيقي کوشش وکړه یو چې ده نت نه تاسو ډاونلوډ کوای شو هغه بادي سبا پروګرام ده بادي سبا ایران جوړ کړی ده بادي سبا کې تاسو بیا څه ده کنټری هو یو کنټری سره کوم شهر ده هغه هو هغه کې تاسو بیا څه ده خپل علاقه والا کوم جی کې اوس مثلا دوبه کې اوس یو اوس وکي اوس یو سړي کې آ بادي سبا سره تاسو کوم علاقه ده هغه کې رول هغه کې تاسو بالکل هغه خي سبین ما زه ټیم عادت خي او فجر والا او دی هغه والا څه ته مخوم ولا هغه کې خي شي تاسو بادي سبا دي سره ځان ته ډاونلوډ کاو شي لګا تاسو اخوري کوي سینې څو سبا سره ټول ما ای مولوت ویسه پریخلې ویلا که خپل اخوري وو په دښتې د ضرورت ته څه معلومات کوي تلاش کوي دور اوس نه تر څه کې نو لګون دا او کې بادي سبا سرچ کوي او دوه خبره ده ऑलरेडी तो से सदे अगर जी की नेट स्टार दे व्हाट्सएप जरिया दे ओजी की उसमें संदो बे की मत यो दे यो की रनियो नु जमात स्टार दे अब जबे की अगर मोरा ना सादिक दे यो दिसो सा सीढ़ी की अगर जी की बकरा वाला माइक रोम लोड दी तो से आवे बजारे जों द फॉर्म ऑफ एंट्री बल जरे सारा पकोर दे टेम दे कॉल की ओर रुजार अगर दे आगा तो डिफरेंट के से जाओ सर जो मत को या वो वाला टाइमिंग मुसा फसेला स्टार दे इदी पकोर तो से देखियो लो सतो दा जरूरी यो रे से प्यार सो मरी खबर ता د روجي ولا چې کومه اهمیت مو ته ذکر کړلو چې دغه میاشتې کې قرآن مجید تلاوت دغه سم مس ضروری دی زه بار باندې تاکید کوم چې ټایم دی دا ویر کوئی ځنه مو زران د سیای چې هغه سه دغه میاشتې کې لړو جایز ده کنه دی جایز ان لړو روغ لړو رمضان مبارک ده او ټیک دی بغیر شرط بغیر جایز دی خو ته دا ټایم ضایع کوي ټایم په ټوله لړو باندې تیراوي خو دې څخه خبره ده چې یو سرکل جوړ کړي د قرآن مجید تلاوت نن سبا ځشان حیدر جوادی والا دی مولانا فرمان سنه خو دې ټوب قرآن مجید ترجمه ده ته سي دار او خلکام اس کوم ریزي کی یو هغه ادب جوړ کی څه زو ای قرآن ای وی ای ترجمه زکاو دا وکین مو د پاره خبره ده شاو د پاره بالکل ربیتا کام شي وي ده مجید سره کام ده جلمز سره کام ده مس ضروری ده تو سبون دی واجب ده چې اوس و اټ هم علا قاعده ده حفظان سي اصول ورجینا سي مثلا تاسو کولو کې کین نو ښه خبره ده چې مو تاسو په کور ده دا هو کو څو ته ای یعنی قرآن مجید ډیر اهمیت لري کو دا سید مجاهد حسین فخر هری کله باندې ګونه خبر کړه پر شینور هغه بنیاد باندې ای نو پر شینور ولا مو سپورټ اینڈ ایبلینګ سره شو کی مو سره دلته جنزی بابا نوست هغه د موازین دی موازین چی دی هغه د تکلیش کنه دی روش د بخ خپل د واخې زمینه شی تروش روش چون یو مدار کو زتر مخه چون دا کوم هغه د نیپال دین چلو سابو کې شي د ایشو شي من بیجی کی هغه د شهري باندې هغه هغه باندې د 3 اټون باندې سنن کوم سبو دی تین ستور یعنی دا اوس کوم نن پر سبای رسی دی هغه والا 26 تاریخ والا 26 تاریخ اتوار ریس 357 یعنی 3 منټه کم چالو بجی نه بت چه کوي پر سبای بندوي او 4 دی په ازون کیږي 47 نن ته بیا الموس کا واشه 47 کسه دا خبره کوم فون کټری والا دی هغه خپل خون کې لکټل ټلیفون کړ بتاوي خون د لکټل ټلیفون نو کې ویلي په دې سم کې چې موږ مزه زری سره مو په مرکز د کور خوشو کې کورونا وایرس وځي نه د سم سره راغله چې اوس مو ټوله خونو تکړل نو اوس مو ایران کوي نه شو د موازین د تنو سه جنزی بابا دوا قسمه ده یو مو تلاوات کو تلاوات سی ورسته ازون کو او ازون د احتیاط لپاره یو 10 منټ مخکې کو مثلا سهری بنجی سه 3 اټون باندې الموز ور نه روکیږي الموز 8 4 باندې 4 8 باندې یعنی 4 بشکر 8 منټ یو 4 بشکر 7 منټ باندې روکیږي
خو د 10 منټ د ایمو ازنچی ازون ویلی مخکې کې هغه دی وژنه کې چې ایمو بس یو عادت جوړ شه ده چې هغه کې تلاوات کیا مړې خرو ازن کیا خرو څنګه ډیر هغه شی بیا فارمیلیټیا پر کوو ګنه چې خپل او یو کیلو صبح پاتې دي څنګه اوسې و شي خپل سره خرما پاتې دي څه تو اخیر ازون پورې ځکه مو مجبور شولو څه دا ازون څه کوم دی دای تاسو د پاره ده د مزه د پاره نه ده نو 10-15 منټ بعد تاسو چې کوی کوم څه بهار وای هغه بهار نه مثلا فون او خپل خونو ته څه د کومه زنونه کیږي او خصوصا کلو کې بل مسله ده چې هغه غړی ټي وی سره مطابق نه ده اوس هغه غړی راوخی خپل جامې کې ځان ته نوستې یو غړی او کې فرق شته چې 15-20 منټ مو ته کلو ولا زنونه بشولې دي ځنه واخې د سیاح شته دي هغه په 2 بجې څه ده مو هغه خو کې په سیدل دی د سازون ټایم ده نه دا لمون ته دي چې ته دی رحمت وکوي زه ډیر ضروری ده دیشی باندې زده تا بیا یو رته کی کو صدا کوم هغه د ټینډیبل باندې اهمیت ورکوي کدو به کی اوس به کی رس کو لامه اوسه تاسو خپل ربیتا و کوی هغه د قرآنی مجید تلاوت سي چې موبایل نه کی ویل نه کی موبایل نه قرآنی مجید تلاوت کوي شي خا خبره ده کشیر تاسو مثلا موبایل کی صدا غوي قرآنی مجید وی ډاونلوډ کړی وی او هغه کو شو دي سره سره صدا خبره ما یو څه ولا چې ځنه وخت کې شو قرآن نستا اور زنه کورونا شر ڈاؤنلوڈ شی دی اغا کاری عبد البسیط ولی یو نور کاریون ولا دی اغا یای تی یو سوابرا دا وریدل یا سواب دی روایت دی چې کشیر تو د قران آیا و وریدل نه بل کری الوی دی خو تی یو سوابرا سواب کی سره برابر شریکی بلکی حسنت المضاعفه تو تا ایدی مباری سده ڈبل اغا سواب ملوی کی مسیر بگینه والا خبر دوباره بیا بوری قرآن مسیر کرو سوره ترجمه څه ته ځونه چې آره میاشتي والا آره شپې والا کوي بس ته اول پر شمې ته پوسې دي چې ته دا اراده وکه موسم مې اراده وکه چې زه به دغه میاشتي اټولې روشي ای خدای رضا ده پر خدای رزقالي ده پر بس ته انداز صحیح ده کافي ده نو انداز ته پر شمې ته پوسې دي اندایا نه اته دا غیدرې مې ای والا ترجمه ده ده اوس خدای اراده خدای ظاهر ده خدای باطن و هو بكل شيء عليم خدای هر شی په باره کې خبیر او آگاه دی هر شی نقطه خبر دی د دې دغه ای ترجمه دی درې میایي وره نو دی وایي نه یغه نیاد پر الفاظ زورنه چې سبا له پوسې کې رجا بساتو ماه مبارک رمضان در یما کور بتن له لوی د یما کور بس انداز ته پر شمې د پوسې دی ته دا اراده وکه چې زنن ورځې نه بعد موسم ایمو د اراده چې زبر رجا ساتو انده کافي دی انداز صحیح دی ضروری دی بس اندي سره ته رجا سید مسلمان شته ده ایوا بلا مسلا ست دو سار سکوم اقامی حوالی سره ده یو کاز دیزی نوڑو پیشار ده مریضی ایڈمیٹ کرل والتا اوس آغا ڈاکٹر رو دوگی ده سیدی اپریشن ده یو ایدی مسلا بلا سی مسلا ده ایلوش ده اغو پوندی چوبری زی لگی ایکا دیتا یقین ده چه دغ مریض بانده سی ما ایڈمیٹ کرده ده یو تی لگی گی یو 10 دن لگی گی دغ 10 دن تا یو 10 دن از یو تا اقامی نویلی شی دغه اقامه صورت کې ایتو رو المزا پراده ایتو رجا یا سید دا یو ربیا ته مثلا یو کاس لوړو ال ار ایچ کې یو بل ډاکټر وته یو صدا ده ته تقریبا لاس ورې زی تیریږي نو څنګه لاس ورې زی تیریږي دو 10 دن کې دلته المزا پراده رجا یا سید کچری مې بي کې دا شي ډاکټر اما سمو دوی له څه ومه ورې زی ډیسټورس کو سنا ته مثلا ایتو ټیم پراشو بیا یا و ورې زی ول کومه رجا ده غیا سید ال موزه سید کدا ته مې ورې زی ته پښو نه روزي کا زهر نه مخ کې خونی تر ورس دلو دا رجا هم چه ده سید مصالح نشته ده خود اقامې کې یعنی 10 دن کې شورت یقین شونه ضروری ده سو ته یقین وس مثلا مو دا ته لاس ورې زی تیریږي کچری شاکی کې سی لاس ورې تیریږي کنه شي نه بیا نه رجا ساتای شي نه ال موزه پرا کا شي دین علاوه د حواله سره ده چې قزول منځونه دي قزول منځ د پاره هیڅ ټوټه ما نشته مون سبې له موږ قزول شوړو زی په نه بجې ما خو ما کا شم په لاس بجې کا شې ول اس بجې ول اس بجې وی بجې ا ما خو ما موږ مون قزول شو زی سر سبې کا شم سبې له نه بجې کا شم ا قزول منځ ټیم نشته ده ک
کله دوتا موقع ملو شي فرصت ملو شي تقاضا الموس کوا شي خو ترتیبو کې شرطه مثلا کوریزم زګر نه قزو شه دی اول ریزو کې بیا زګر وکا مخو مسوتن نه قزو شه اول مخو کې بیا وسی مسوتن وکا نور قزو د پر څه خاص ته نشته دی اوس نه یو کسې کنه څه درته مطلب سعودي عرب کې نه نیمه پښه مو په مسجد لکه نو خپل قسم شته کنه دو سره مغرب ازان سره مور جمع تا وایشو چوره سعودي عرب نه ما ته ویل کنه چې مو خپل ټیم دی هغه ته کس یار ته ولا مو شته دی اوس یې سم په کور شه وکړه بي تا وکړه تاسو کو ستي دا وای زره سره مو ته لسه بوتي سبا یو پروګرام زان ته ډان لوټ کی هغه زره سره کس کمنټ کړی دی اوس چې پر شمینه باندې سړی تا ترخی وبر چې ترخی و بکشیری مثلا حال تر اورس دل حال یعنی حال نمبر دی خیت مویا یو خی دغه تر اورس کی پکور کشیری حال ته نر اورس دل دغه من نه لری غیر تر جان نه بتی دی بل یی زمو علی سن بلا سال مون کی کنه کی یزان سا دو کس تا دری سلو رول دا مووی لکانا چه تو دا پارا مایو شنگی ٹائمینگ خبر دی اگا ٹائمینگ کو کور دی تمہ دی نظر بستی اگا دا چه ایمو اگوی سارا ٹائم کی فارق شو دی مخو مارا کیاشتا سویل والا کیاشتا کو کور دی موی مغخ یولو ستو دی دا اگا یو دی چه مثلا پر سمینه بغیر روزا چنگی روزه صحیح ده داسې پر سمه مستحب ده واجب نه ده او که تو واس ویت مثلا ته پر سمینه بغیر کوای شي غیر تو مرزي کوای شي دا وګدو ریزو کې پر سمه ده نه کېږي تر جا ستي دا ته کوای شي خو بیا یا بهتار ده چې پر سمه و کې شي یو خرمو ویلی نه وي ای پر سمي پیدا بدایا شي چې کم از کم نیمه غټه مخ کې و پوسه کې تهجد ول مزباو کې او کې خدای ته ذکر باو کې قران تلاوت باو کې او سبه له مزو کې شي او شي سبنده سپرونه کوي روزی کی سے نسوار سا مسئلہ دے نسوار والا کسا جانا مستیدی میں مسئلہ دی پاندے احتیاط دے آگا محقیق قبولی خود رحم بہت کہ آگا بیدہ تزا چونکہ والا افغانستان سے متعلق دے دا نسوار و زاری خوم و خسری سے تیری گی لیکن آگا اس استانی والا این دے چی دا ذرات نتیری گی تا دی پاندے یکینی بھی بیا کی دیشی تا دو ای تو رجاو سے نشی پتی دا خو بہتر ادار اس مسئلہ احتیاط وکی دقی خبر کی چ مو سره ایټولی روژی کوم کړوای دی چې مود نو تیایو هغه دی 22.5 کیلو وړه یا غنم ایټولی میاشتې 22.5 کیلو وړه یا غنم ودی سره سره یو مو سره سرسایا دی چې ته مو زکات فطرې نه یایو چې هغه عید ورځې عید المنځنه مخکې وبسای شي چې هغه 3 کیلو یو وریژې ثبوته وکړي یا 3 کیلو ګندمې ثبوته وکړي د ایتغه کوړوي چې دا ډیر مست ضروری دی مدي نظر وساتوي هغه دا چې د کوړوي ولا کوم دی چې 22.5 کیلو وړ یو غنن دی ایدی ولا په بدلې کې ته مثلا روپے وغیرہ نه شیر کوي اما یا ولا کې چې کوم دی زکات فطر ولا کې بدلې کې ته روپے ورکوي شي خو نیت بدا کوي چې زه د 3 کیلو غندم په بدلې باندې دا 104 یا 110 روپے سرسایه دی ورکوم دا یو ضروری خبر ده چې دا تاسو مده نظر وی کوړوی کې چې کوم دې کوړوای یا مود یا فدیا دې سار یعنی 29 یا 30 روزو چې کوم هغه دې فدیا ده هغه 22.5 کیلو وړه یا غنم یی دې پوزې ته پیسې نشي ورکای خودی وړه یا خودی غنم به ورکوي نو دی وځي نه او زکات فطرہ چې کوم مو یی دې ورځې ورکاو هغه کې ته پیسې ورکاو چې خدا کوم پیسې دې ته بنیا د سیو کې صدا دې زیوړو چه 3 کیلو وړ دی او 3 کیلو غنم دی او 3 کیلو باندې زدا پیسې ورکوم یعنی ته نه واجب موړ دی او غنم دی خو ته ته علل بدل د جایز دی څنګه بدل کی ته پیسې ورکې ایوا خبر دی کی بل فرق دا غده دا غا کوړوای او دا غا زکات فطرت کوم ایدو رزق دی یو فرق ده
چې یو غیر سید حکومت دی هغه سید ته دونه شی ورکوي سید یې ورکوي شي غیر سید خو غیر سید بیا سید ته زکات فطره نشي ورکوي اما د کومې دیر شوریزو کوم مد دی یو کوډوي نه وتی آی یو ساڑی بایس کلو کوم مړه دی دا یو غیر سید جایزه دی څه هغه یې نشته پروا نه کوي دا شی دا یو فرق دی فطري څه د دوه مدو ته اړ کړو چې دوی ماسکې څه فرق دی گلوکوز دے ڈرپ دے دا ٹولا تا کواشی مانے نشتو جی سره تو روزہ نہ خراب پیگی کورونی مجید ایمو یا لسنا دو نو مسجد سفارش ما دی سفاری یا ہویا دی مویا دی زنا وقت کی زنا غیر منصفانا بیان ورکی سی را اشیاء و کورون کی پار دی دوی سالویر سفاری دی ایمو سده مثلا دیش تین بلکل غلط خبر دی بنیاد غلط دی ایمو کورونی مجید اگوی کورونی مجید مند که ایچ فارق نشتا دی سیر که فارق دی اگر تفسیر کی دی مثلا اینما یورید اللہ لیوت با عنکو مجید رسک اهل البیت اهل البیت که اگوی ایچ ازواج نبی شمی مطابق سره دلایل سره سن نه دي شمه سره مو د فرق تفسیر سره یا ان ته اپه را کوثر د لږ کی مو یې څه دی له یو کوم دې کوثر شینی دی هغه مرو دی او مو بهترین مصداق فرد دی بي زهرا سلام الله علیه او د اهل سنت دي سنت دي مراد دی جنات ولا شینی مراد دی نو دا فرق کی مو سره تفسیر کی نور اصل قران مجید الفاظ کی مو سره فرق سره اختلاف نشته دی مو ته مزه ته یو کاز دی جزا سرکاری دی پی بوند میں موت آرڈر وشی ستا لوڈ شا مطلب وریا اگر مورو جا کی کنے کی سرکاری دی پی والا داغا دے آغا پا کور دے خپل زور وکسی سکا کسیر کسیر سفر کی وی کسیر سفر دے سے دے مثلا نن آغا کی دے بنو دے وستولو کویٹا تا وستولو بلو ورزی کراشی تا وستولو یعنی دا کسیر سفر دے میاشتے کی بارا دیر مثلا نیدی چے دے دا سفر هر حالت کې ویدی لري کې روزا صحیح دی دي چې کوم ځای کې سټی کې یالتا ای دی روزا صحیح دی کچیره کسیرو سفر نه وی میاشتې کې 12 دین دی نه پر کیږي هفته کې 3 دین نه پر کیږي ای دی بیا څه ده روزا به صحیح نه دی ویلې نه کسیرو سفر شونه ده دین علاوه ایچه مثلا ما سر یو بس ٹاپ دی اگه بس ٹاپ کسی دی مثلا ما سر غیر مسلم کم اگه دی خزی کینی اگوی لباس نشته دی کشیر ایدی شهوات نزدی سر نوی دی تا گناه نشی دی که یو دوی مخبر ده دی کشیر ولو شهوات نزدی سر وی کشیر شهوات نزدی سر دین است دی مثلا منی خرید سعی دی اگه گناه اخبال زی کشوارت سکم دین محرم دا شهوات سر کمیستر که خدا ہوگی منی وزی نہ ملا میرے خبر دین علا وخت جو بباری کی جمع سم بلڈ وی نه رچی اغا د سیده کسا کا مینسس ولا وی یخه چې مینسس حالت کې روجا صحیح نه ده کشیر مثلا
د دین علاوه غوی څوک ته استهزاء ولې دا هغه سره روزانه پتی لګي په کور دی هغه یو که زره مثلا د سویل لري څنګه مشکوک دی کاشیر هغه زخم ولې هغه روزانه پتی لګي یو سوال پر صدقه حواله سره کړه چې مثلا مو دوبه کې صدقه او بس دای مو مې مبرګو ته وکړ شو کړه شو کړه د صدقه ولا مثلا لګه هغه کوی حساس او خپل مو د دوبه او زوبه ولا یورپ استریډیا وی مارو ټول ته صدا یو کوی مو وتالو کې کوم کسون خونو کې صدقه غدي دوی د بیچ کې غدي څنګه کې دوی مثلا چې صدقه د پاره کسه شار داغه ده چونکی اگر آر سبی سو بسی 10 روپے اگر تو مرضی یہودی تا ورکا شی خو کشی باده اگر تو خوم خو یو خاص سړی په نامی کې یو یو ټرس په نامی یو یو کاس په نامی کې زما زمغه ته کوم اگر ته وی میشت کې هغه پیسې جمع کړل یو د ایم برګو په نامی جمع کیو مسجد په نامی یو ای ویتم ایتم خو یو غریب په نامی خو هغه د پرشار د حکومت مشترک وکیل دی هغه سره بیتاوه کې سزا یې تو اجازه سره د پیسې تم خانه وی جماعت وی اوس چوکو می پنامی دکړو ای قرآنی مجید منه حضرت کو اسلامت کوي د شوی وی وی یو ر بیا ته هم کا صدا وا کی خوري وو کوي تلوشو په قرآنی مجید ته کولې د پاره ته د سیا ټکو ته ستر کړه ایدیا صاحب د ترجمه پړو ایدیا صاحب ده خو خبره ده چې بل یګری تی وسره سره سره ال ویلی ته د قرآن هغه کوم په زیل دغه نه محروم نشي دا الى الله ده الا الله والله اكبر نشته کی بس دای چې قربت ده زنه چې قربت الا الله والله اكبر کنه یو باندې اوسه دای چې لکه زه پاین دین چې په ایوی سیټی نه څوم بلی سیټی تا البته لکه مو جواب ده ها بیا هفته تور نه زغه تر څوم خون تر څوم دا رجا به مو صحیح کنه وی صحیح دا هغه د مو خلاغه نه میګی مې سم نه میګی مې سم و اورور ته زده سم د نظر وسط ته کثیرو سفر لیدی کم کوم عنوان دغه نه ځم په کا کثیر ډرایوینګ د پېښاوی بیا هو ته کثیرو سفر زونه کته ګور زی سي ته رجا صحیح ده او کثیر ډرایوینګ نه وی چې جاب وغیرہ دی چې ته جاب ته سیم سه یو استاد دی هغه جاب کوي یو بل کار نه کوي بینک والا دے اگر دا پارا شار دا دے چا میاشتی کے 12 دین دو سفر حالات کی میاشتی کے 12 دین ہفتے کے 3 دین کچھری میاشتی کے 12 دین پر اکی گی یو ہفتے کے 3 دین ایدی رجایا صحیح دے والمزیا پر آتے اگر دا کوم اگر دا چا وخصا دے اگر کینسا بیماری دے اگر دا پارا مختلف جی کی میڈیس لکلی سندې تک مس ضروری دي دوی بچي او ضروری په لاس بچي او ضروری دي او هغه میډیسن او ټیبلټس نه بغیر دي گزارا امکان نه لري او بیماری سر دي یو مار خطر وي دو روزا خوړای شي او بیا روزي نه بعد څه دا روزي بلې روزي پوری څه دي نه بیماری هغه دی کنټینیو جاری دي روزي معاف دي خدا په کور دي یو ټولې میاشتې د پاره 22.5 کیلو وړو یو یو کاز دې مې دې مریض ته هغه علاج نه خوري نو هغه بیا کی خرابېږي که روزا نه راشي کني شي او دای ما سره موږ شو یو شش کنه مو سویل دا اوس هی دی واغ یو شش ما د سیره دا یو شای دی نو دا مو شو ګراد کو دا یاسر نصر او حسنین خلیل یو شو دی چې خوري وکړه لا سی مو دا پروګرام تر سره لایو شو لو ان شاء الله بیا ان شاء الله سبا بیا کوشش کوو خو ګار مو ته خدای عمر بیا تر سره راغیش تا دی منور مرګلی دي جواب کوي اشرا زکات فطر زوبې ولا ذات دی کو کا زوبې کی زکات فطر نه صاحب ورو کی چورې زی بعد بدی پوندې بیا تفصیل څه خبرې ده تاو کو څه تو سي هغه زی ولا کوم هغه ده کی ماته مغ سر او بسا شو مثلا هغه زی کی ایوریجو کی ما تو سوی هغه یې سوتا تا بیا را پیسې راوستو د خونی تا هغه کی زکات فطر کی د شمه دي نظر اگر مثلا 124-150 روپے پر بندی کی تو اگر 2 کلو ورکاؤں گا انشاءاللہ آخر کی بس دعا کو خدا آسٹریلیا کی مو مسافرین دی یورپ کی دی امارات دی سعودی عرب دی عراق و ایران کی دی یا دی مو پاکستان مختلف و شہرون کی دی زدہ کو
از رای خلاص نه چه خدای عالمی و بانی محفوظ بسطی خدای صحتیاب وگر زالی که ور مده و مسافرین و باندی خودی ده خدای و بان آفاتون محفوظ بسطه لگی ای دوی روزه که خدای برکزون و آچه آره که دوی چخیل تا از رای حجتون دی شرعی خدای تی برار داوه خدای دوی که بلوڑ دے دا روزگار کی خدای دے ترقی نصیب کی ہر بابا خیر دا کی کیبل ولا سورا رکین دلتا نوستی یہ روزی میں اس تے زمانے مولانا خدای دے ٹول تبرخ نصیب اگر زاری کی جس طرح سارا مؤذن محترم جنزی با اقبال اقبال اور غری دی خدای توفیقات کی خدا وے سویا نوست یا ویا دا پروگرام شرکت کرے وے ان شاء اللہ سبو نہ باو دا پروگرام کی حصہ ملے گی سویا دا سوا ہوئی تو سارا لائیو پروگرام کی شرکت وکی ا اندو خبر سارا خدای نسبت الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.